أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو ګران زده کوونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته الله دې وکړي چې جوړ روغ دې روغتیا جامع مو پتانوي نو میرا پی الله تخلص حبیبی کوم ټولګای مو دولسم مضمون می کیمیا موضوع مو دې اروماتیک مرکبونو نوم ایخودنه او جمعی تعاملونه ګران زده کوونکو موږ تاسو تیر درسونو کې اروماتیک هایدروکاربونونه لوستي وو داسې مو ویلي وو چې تر نولسمه پیړۍ پورې خلک په دې آند وو چې ټول هغه مرکبونه کوم چې د عطري موادو څخه لاسته راځي اروماتیک مرکبونه بلل کېدل خو اوس د اروماتیک کلمه د اروماتیک مرکبونو سره عطري بوی د عطري مرکبونو سره هیڅ کوم تړاو نه لري اروما خپله لاتیني کلمه وه چې د عطرو یا ښه بوی معنی یې درلودله اروماتیک مرکبونه هغه مرکبونه وو چې په خپل ترکیب کې د بنزین کړی درلودله بنزین چې پارادی پر 1825 میلادي کال کې کشف کړی و مالیکولي فرمول یې شپږ شپږ و جوړښتیز فرمول یې روسي کیمیا په کیکولي څلوېښت کاله وروسته 1815 میلادي کال کې ورته وړاندیز کړلو تر څنګ یې د بنزین اړوند جوړښت موږ تاسې د بنزین په داخل کې د پای الکترونونو شمیر او د هیوکل قاعده یعنی ټول هغه مرکبونه چې د هیوکل قاعده ورباندې عملی شي یا ورباندې پلی شي اروماتیک مرکبونه بلل کېدل د تیرو درسونو پر دوام زموږ تاسې د نن ورځ کومه موضوع چې ده د اروماتیک مرکبونو نوم ایښودنه ده د دې درس څخه مو موخه د تولوین انیلین پینول بنزالدهاید وینایل بنزین یا سیترین یا سیتیارین زده کول دي د اروماتیک مرکبونو نوم ایښودنه ګورو چې اروماتیک مرکبونه په کومو طریقو باندې نومول کیږي د اروماتیک مرکبونو د نوم ایښودنې لپاره لاندې درې حالات په پام کې نیسو اول یا الف یو تعویزه بنزین په دې طریقه کې لومړی د معاوضې یا د خاخ نوم اخیستل کیږي وروسته د اړونده کړۍ د بنزین د حلقې نوم ورسره ذکر کیږي ځینې مرکبونه چې کوم دي هغه یو تعویزه بنزین دي یو خاخ ورباندې وصل وي اما ځینې مرواج نومونه هم دوی لري دغه مرواج نومونه د دوی د اړونده سرچینو څخه چې لاسته راغلي د هغو پر اساس باندې ورباندې ایښودل شوي دي راځو تختې ته د ځینو اروماتیک مرکبونو نوم ایښودنه لیکو چې په خپل ترکیب کې یو تعویز ولري یو خاخ ولري مثلا متوجه شئ ګران زده کوونکو موږ تاسې تیرو درسونو کې دغه حلقه د بنزین په نامه پیژندلې وه په څه نامه مو پیژندلې وه دوته موږ تاسې بنزین ویو خو ګورئ د دې مالیکولي فرمول موږ تاسې لیکلی و سی شپږ اچ پګ که چیرې د بنزین څخه یو اتوم هایدروجن کم شي سی شپږ اچ پنځه ورڅخه لاسته راځي یوه اړیکه ازاده دغو رادیکال ته موږ تاسې بیا پینایل ویو څه ورته ویو پینایل اوس دا بنزین شو اما که چیرې د بنزین څخه منفي یو اتوم هایدروجن کم شي یوه اړیکه ازاده شي دوته موږ تاسې څه ویو پینایل ورته ویو څه ورته ویو پینایل نو د یو تعویزه بنزین یا یو تعویزه اروماتیک مرکبونو نوم ایښودنه په دې ډول سره ده مثلا موږ تاسې ګرانو زده کوونکو دا د بنزین په نامه پیژنو په څه نامه یې پیژنو بنزین که چیرې دا یو د میتایل ګروپ ورباندې وصل وي سي اچ درې دغه اوس شو میتایل بنزین نوم ایښودنه یې لومړی د خاخ نوم اخلو ورپسې د بنزین د کړۍ نوم میتایل بنزین د دې مرکب مرواج نوم چې دی هغه تولوین دی مرواج نوم چې دی تولوین دی ځکه دا د ونو د کنډ یا تولو څخه هم لاسته راځي نو ځکه ورته تولوین هم ویل کیږي څه ورته ویل کیږي تولوین همداسې یو بل مثال درته لیکم بنزین شو او اچ ور باندې وصل دی دغه مرکب ته موږ تاسې هایدروکسی بنزین ویو څه ورته ویو هایدروکسی بنزین هایدروکسی هایدروکسیل گروپ دی بنزین اروماتیک حلقه دی بنزین کړی ده هایدروکسی بنزین معمولی نوم هم لري معمولی نوم یې چه دی پی نول دی معمولی نوم یې چه دی پی نول بل مرکب لیکو
NH2. دغه وظیفوي ګروپ د امینو دی، د مرکب نوم چې لیکو امینو بنزین. امینو بنزین او د دې مرکب مرواج نوم چې کوم دی، دوته ویل کیږي انیلین. انیلین هم ورته ویل کیږي. بل مرکب لیکو SO3H، د سلپونیک ګروپ دی. څه شي ګروپ دی؟ سلپونیک. نو د دې مرکب نوم چې لیکو بنزو سلپونیک، بنزو سلپونیک اسید. بنزو سلپونیک اسید، بنزو سلپونیک اسید هم ورته ویلای شو. بل مرکب ولیکو بنزین شولو سی ایچ دو گونی اشتراکی اړیکه سی ایچ دو. دوغو معویزه ته موږ تاسو وینایل ویو. څه ورته ویو؟ وینایل. نو نوم یې چې لیکو وینایل بنزین، نوم یې چې لیکو وینایل، وینایل بنزین، وینایل بنزین. معمولین هم لري، دوته ستیارین هم ویل کی. څه شای؟ ستیا رین هم ورته ویل کی. ستیا رین یا وینایل بنزین. دا شول دیو تعویزه بنزین نوم ایښودنه. دیو تعویزه بنزین په نوم ایښودنه کې ګران زده کوونکو تاسو باید لومړی د معویزې نوم واخلی، بیا د بنزین د کړی نوم. مثلا د دوغو مرکب نوم چې خلو میتایل بنزین. معمولی یا مرواج نوم چې کوم چې دی د کومې زیرمې څخه لاسته راغلی دی، ورته تولوین ویل کی. څه ورته ویل کیږي؟ تولوین ویل کی. یا موږ وایو چې بنزین څخه یو اتوم هایدروجن کم شي پینایل لاسته راځي، دوته ویلی شو چې میتایل پینایل میتایل، میتایل پینایل. دې شکل سره هم ذکر کولی شو. هایدروکسی بنزین، هایدروکسی بنزین مرواج نوم یې پینول دی. امینو بنزین یا ورته انیلین ویل کی. بنزو سلپونیک اسید، پینایل سلپونیک، پینایل سلپونیک. وینایل بنزین، وینایل بنزین یا ورته ستیارین هم ویل کی. یو بل مثال هم درته لیکم، متوجه شه. دا مو یو بنزین شو، دا بل شو. د دې نوم چې خلو ګورئ، پینایل بنزین، پینایل، پینایل بنزین. دا صحه پینایل، هغه صحه بنزین. پینایل بنزین یا ورته ویلی شو چې دای پینایل، دای پی نایل، دای پینایل. دا شول یو تعویزه بنزین، یو تعویزه بنزین مرکبونو نوم ایښودنه. د دوغو مرکبونو اړونده ما تاسو ته ځینې موډلونه چمتو کړي دي. تاسو متوجه شئ چې دوغو مرکبونو اړونده موډلونه موږ تاسو وګورو. ګورئ ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو دا د بنزین په نامه پیژندلی. څه نامه پیژندلی دی؟ بنزین. که چیرې په دوغو بنزین کړی باندې میتایل ګروپ واصل شي، میتایل مو ورباندې واصل کړو، اوس ورته ویو میتایل بنزین. څه ورته ویو؟ میتایل بنزین یا ورته وایو تولوین. څه ورته وایو؟ تولوین. دا شو. که چیرې په دې باندې هایدروکسیل ګروپ حاصل شي، اوس ورته ویو هایدروکسی بنزین، هایدروکسی بنزین. معمولی نوم یې پینول، معمولی نوم یې چی دی؟ پینول. که چیرې په همدغه مرکب باندې د امینو وظیفوي ګروپ حاصل شي NH2، امینو بنزین، انیلین. که چیرې په همدا باندې د سی ایچ دوه سی ایچ ګروپ حاصل شي وینایل، سی ایچ دوه دوه ګونې اړیکه سی ایچ، وینایل بنزین یا ستیارین هم ورته ویل کی. دا شوله د یو تعویزه بنزین نوم ایښودنه. دویم چې دی یابه دوه تعویزه بنزین نوم ایښودنه. داسې په دې طریقه کې درې موقعیتونه په پام کې نیول کی. مخکې له دې چې موږ تاسو دوه تعویزه بنزین نومې ښودنه وکړو، باید درې موقعیتونه وپېژنو. اول اورتو، څنګ تر څنګ، یو او دوه موقعیت. دویم میتا، یو او درې موقعیت یا پسله. دریم پارا موقعیت یا یو او څلور موقعیت. د دې درې موقعیتونو نوم
مختاری دی معوزو دی نومونو تر مخ ذکر کیگی او پا پای که دی منزین نوم هم ور سره ذکر کی لومړی مخ کې لدی چې دی وارماتیک مرکب نوم واخیستل شي دوی معوزې په خپل ترکیب کې ولري لومړی دی دوغو موقعیتونو مختاری نومونه ذکر کیږي ورسته دی اړوند معوزو نوم ور سره ذکر کی نو تاسو متوجه شئ تختې ته چې دوغو دوه تعویزه بنزین اړوند ځینې مثالونه زه تاسو ته ولیکم ګورې ګران زده کوونکو د دوه تعویزه بنزین په نوم ایښودنه کې موږ تاسو باید درې موقعیتونه زده کړو څو موقعیتونه وپیژنو درې موقعیتونه دا درې بنزینه شو دوغو موقعیت ته څنګ تر څنګ دو ته اورتو موقعیت ویل کیږي کوم موقعیت ورته ویل کیږي اورتو یعنی یو او دوه موقعیت یو او دوه موقعیت ته اورتو ویل کیږي دوغو موقعیتو ته پسله دو ته میتا ویل کی څه ورته ویل کیږي میتا دا یو او درې موقعیت دی کوم موقعیت ته یو او درې او یو بل ته مخامخ دوغو ته بیا پاره موقعیت ویل کی کوم موقعیت ورته ویل کیږي پاره پاره موقعیت چې دی یو او څلورم کاربن دی یو دوه درې څلور یو دوه درې یو دو موقعیت یو دو تا ارتو یو او دره تا میتا یو او چالور تا پارا موقعیتونه ویل کی نو دوغو یو دو یو دره یو چالور موقعیتونه اروانده دره مثالی نزد تاسته لیکم گوره گرانو زده کون کن دا شوال دره بینزینه کچیره په دې باندې دوه میتایل ګروپونه څنګ پر څنګ باندې وصل شي دو ته موږ تاسو ویایو اورتو اورتو دای میتایل بنزین اورتو دای میتایل بنزین د دې مرواج نوم هم دی دو ته ویل کیږي اورتو کیزایلین کیزایلین ورته ویل کیږي څه ورته ویل کیږي اورتو کیزایلین ورته ویل کی دا مارکر و رنگ دی کچیری دغه میتایل گروپونه دی میتا په موقعیت کې وصل شي یو پاتې په بل موقعیت باندې وصل شي اوس دی میتا موقعیت شو دو ته موږ تاسو اوس نوم ورکیو میتا دای میتایل بنزین میتا دای میتایل بنزین یا یو درای دای میتایل بنزین اما د دې مرواج نوم چې کوم دی لیکو میتا کیزایلین میتا کیزایلین کچیرې دغه د میتایل گروپونه یو بل ته مخامخ وصل وي د پاره په موقعیت کې په دې شکل سره یو او څلور باندې نو دو ته اوس موږ تاسې نوم ورکیو پاره پاره دای میتایل بنزین پارا دای میتایل بنزین همدغه مرکب مرواج نوم هم لري دا خو پارا دای میتایل بنزین شولو پارا دای میتایل بنزین د همدغه مرکب مرواج نوم چې کلمه گو تاسو لیکو نو دا سې لیکو ورته چې پارا کیزای لین پارا کیزای لین نو دا شول دوه تعویزه بنزین نوم ایخودنه د دوه تعویزه بنزین نوم ایخودنه د پاره درې موقعیتونه په پام کې نیسو اورتو څنګ تر څنګ یو او دوه میتا پسله یو او درې پاره یو او څلور مخامخ که دوه میتایل ګروپونه څنګ تر څنګ په بنزین حلقه باندې وصل وو اورتو دای میتایل بنزین یا ورته مرواج نوم اخلو اورتو کیزایلین که دوه میتایل گروپونه په یو او دریم کاربون باندې وصل و میتا دای میتایل بنزین یا میتا کیزایلین نوم یې مرواج نوم دی که چیرې دوه میتایل گروپونه د بنزین په کړه یو بل ته مخامخ وصل و پارا دای میتایل بنزین یا ورته وایو پارا کیزایلین د دوغو دریو اړونده مثالونو ما تاسو ته یو مدل چمتو کړی دی متوجه شئ چې مدل کې وګورو ګوره ګرانو زده کوونکو موږ تاسو دغه د بنزین کړی پارس کړی وه که چیرې په دې بنزین کړی باندې دوه د میتایل ګروپونه په دې ډول باندې وصل شي که چیرې څنګ تر څنګ وصل وي څنګ تر څنګ وصل شول په یو او دوه موقعیت کې دورته ویل کیږي اورتو دای میتایل بنزین یا اورتو کیزایلین څه ورته ویل کیږي
ارتو کزیلین ویل کی که چیره یو کاربون پا منز که پاتیشی پا بل کاربون بانده وصل شی یعنی پا اول او دریم کاربون بانده وصل شی پا دیش کلسرا اوس سورتی ویل کی گران ازده کون کو اوس دی میتا پا موقعیت که وصل شوال اوس سورتی ویل کی میتا دای میتایل بنزین میتا دای میتایل بنزین زکا یو او دریم موقعیت تای معمولی نومیه میتا کزیلین میتا کزیلین که چیرې دوه کاربونونه په منځ کې پاتې شي مانا یو بل ته مخامخ په څلورم کاربون باندې وصل شي څوم کاربون باندې په اول او څلورم کاربون باندې وصل وي اوس په اول او څلورم کاربون باندې یو بل ته مخامخ دوه د میتایل ګروپونه وصل شول نو د دې مرکب نوم چې کله موږ تاسو ذکر کیو دوی ته موږ تاسو نوم ورکیو پارا دای میتایل بنزین پارا دای میتایل بنزین یا بل نوم ورته اخلو پارا چای پارا کزیلین دا شول دوه تعویزه بنزین نوم ایښودنه دریمه چې دا څو تعویزه بنزین نوم ایښودنه په دې طریقه کې د کاربون په اتومونو نمبر وهنه کوو د کاربون د نمبر او د معویزې نوم ذکر کوو په پای کې د بنزین کلمې وروستړی هم ورسره زیاتیږي یا ورسره ذکر کی په څو تعویزه بنزین کې د کاربون په اتومونو باندې نمبر وهنه کیږي د کاربون اتومونو نمبر ذکر کیږي د معویزو نومونه اخیستل کیږي او پر پای کې د بنزین کلمه هم ورسره ذکر کی متوجه شئ د څو تعویزه بنزین یو دوه مثال زه تاسو تختې په مخ باندې ولیک ګوره ګران زده کوونکو موږ تاسو ته د بنزین په نامه پیژندلی په څه نامه مو پیژندلی دی بنزین په نامه باندې که چیرې په دې باندې سي ایچ درې وصل کړو اوس ورته تولوین ویو څه ورته ویو تولوین ویو خو که چیرې په دې باندې یو درې نورې مختلفې معویزې هم وصل کړو ان او دوه ان او دوه ان او دوه د دغو مرکب نوم خو تولوین شو چای شولو تولوین شولو نو که چیرې په دې باندې موږ تاسو نمبر وهنه ترسره کړو یو دوا درای څلور پنځه شپږ نو داسې نوم اخلو چې دوا څلور شپږ ترای ترای درای شول درای څه شای شول نایترو نایترو ترای نایترو مرکب تولوین ده ترای نایترو تولوین دو ته ویل کیږي تی ان تی تی NT تری نایترو تولوین ډیر خطرناک بارود دا موږ تاسو د بنزین په نامه پیژندلی وو اما که هایدروکسیل ورباندې وصل کړو اوس ورته پینول ویو څه ورته ویو پینول که چیرې همداسې په دې باندې درې دانې د نایترو ګروپونه وصل کړو یو دای دوه دای هم درې د نایترو ګروپونه شول نمبر وهنه پرې وکړو یو دوا درای څلور پنځه شپږ نوم یې ذکر کړو دوا څلور شپږ ځکه په دویم په څلورم په شپږم درې معویزې دي ترای دي ترای څه شی دي نایترو دي ترای نایترو فینول ترای نایترو پینول یا دو ته ویل کیږي تی ان پی تی ان پی ترای نایترو پینول ورته ویل کیږي پیکوریک اسید پیکوریک اسید دا تټی انټی هم ډیر خطرناک بارود دی په نړیواله جګړه کې ورڅخه په لومړۍ نړیواله جګړه کې ورڅخه استفاده شوې وه دا شول د څو تعویزه بنزین نوم ایښودنه ګرانو ځوانانو بله موضوع چې کومه وده هغه د اروماتیک هایدروکاربونونو تعاملونه دي د اروماتیک هایدروکاربونونو تعاملونه اول جمعي تعاملونه ټول اروماتیک مرکبونه له ځان څخه غیر مشبو خاصیت کوي او کولی شي کوم ډول تعاملونه ترسره کړي زده کوونکو جمعي تعاملونه کوم تعاملونه جمعي تعاملونه ترسره کړي داسې وي که چیرې په 200 درجه سانتي ګرید تودوخه او د نیکل کتالیست په شتون کې د بنزین سره درې مالیکوله هایدروجن یا شپږ اتومه هایدروجن یو ځای شي د تعامل پر پایله کې په سایکلو هیگزان باندې تبدیلیږي دا د بنزین جمعي تعامل په دې ډول سره متوجه شیا که چیرې ګران زده کوونکو
سی شپاغ ایچ شپاغ را واخلو بنزین د دې سره جمع یو ځای کو درې مالیکول شپاغ اتوم هایدروجن کاتالیست نیکل وکاری وو جمع 200 درجه سانتیگرید تودوخه هم وکاری وو درې په شپاغ درې په دوه کې شپاغ سی شپاغ ایچ به څه شي دولس په سایکل هگزان تبدیلیږي څه تبدیلیږي په سایکل هگزان مثلا متوجه شئ ګران زده کوونکو تختې ته ګورئ موږ تاسو د دې بنزین په نامه پیژنو جمع که چیرې د دې سره درې مالیکول شپږ اتوم هایدروجن د پورتني کاتالیست په شتون کې چې هغه نیکل دی جمع 200 درجه سانتیګرید تودوخه ده دا به تبدیل شي په څه شي باندې پر سایکلو هگزان دغه دوه ګونې اشتراکي د پای اړیکې به له منځه ولاړې شي بنزین تبدیل شي په څه شي باندې په سایکلو هگزان ګورئ ګرانو زده کوونکو که چیرې د بنزین په مالیکول باندې شپږ اتوم هایدروجن ورزم شي څه شي تبدیلیږي په سایکلو هگزان ماشاءالله په ورځنیو چارو کې د ذکر شویو اروماتیکو مرکبونو کارونه چیرته ورڅخه ګټه اخیستل کیږي له پینول څخه د فلومیرونو په جوړولو کې استفاده کی دغه د پینول کریسټالونه دي د پینول څخه چې اروماتیک الکول دي د پولیمیرونو په جوړولو کې ګټه اخیستل کیږي همداسې په کورونو کې د میکروب ضد درمل په حیث ورڅخه استفاده کیږي پارازیټونه او د حشرات د منځه وړلو د باکتریاو د له منځه وړلو لپاره ورڅخه ګټه اخیستل کیږي د تلوین څخه د رنګونو په جوړولو رنګونو ته په ځلا ورکولو او لاک کې ترې ګټه اخیستل کیږي د اورتو کیزایلین څخه د مارکرو د رنګ په جوړولو کې د حشراتو په له منځه وړلو کې ګټه اخیستل کیږي سیتیارین هم یو ډیر مهم اساسي اروماتیک مرکب دی چې د فولیمیرونو په جوړولو کې کارول کیږي په صنعت طبابت او ټیکنالوژۍ کې د کارونې مهم ځایونه لري ټي ان ټي تراي نایترو تولوین ټي ان پي تراي نایترو پینول یا پیکریک اسید ورته ویل کیږي له دې څخه د باروتو کیمیاوي سرو په جوړولو کې ګټه اخیستل کیږي ګران زده کوونکو دغه وزموږ تاسو د نن ورځ موضوع ما تاسو ته د کانکور یوه پوښتنه چمتو کړې ده د تولوین مالیکولي فرمول عبارت دی لا څلور ځواب دی سم ځواب په نښه کړئ د تولوین مالیکولی فرمول سی شپاگ ایچ پینزه رابطه او ایچ ده دریام دواب درسته کورانه وزیپا دوی پختنه هر پختنه چالور دواب لیری سام دواب پنکه کده اوله پختنه دی هایدروکسی بنزین مرواج نوم عبارت دیله اول دواب دویام دواب دریام دواب چالورام دواب دویمه پختنه که چیرې د بنزین په مالیکول شپږ اتوم هایدروجن وصل شي کوم لاندې مرکب لاسته راځي سایکلو هگزین سایکلو فنتان سایکلو هگزان سایکلو جوتان سم ځواب به یې په نښه کوي تر بیا چې زه ستاسې په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسې په لویو بښونکي الله سپارم ښې چارې ښه وخت الله مو مل شه